بغیر ایکسپیرینس د وجې نه چې کوم دا انویسټمنټ او ټریډینګ دا شروع کولی شو یا څنګه. یورپین کمپنیز دي، امریکن دي، هغه صحیح کمپنیز دي. زما په ډېر ټایم نه خپل انویسټمنټس دي، ما ته هغې نه پروفیټ راځي. امازون زیات تر پکار دی که نه، په دې کې د دو خرچه سیوا راځي، په هغې کې د دو خرچه سیوا راځي. ټایم دا زیات سیوا کوي که هغه سیوا کوي. زه به تاسو ته د امازون لارم ښیم، ویډیوز شو، داسې کورسونه شو، هر څه. که یو څه کس وایي چې ما سره پیسې نشته ایکس په هېڅ څه مسله نه ده، تاسو ته به زه فري وښیم. دا د زړه پورې خبره ده، د انسان مینټلټي پورې خبره ده چې ته کله مینټلي تیار ته وي چې ته دا کار کولی شم. هغه هر کار انسان کولی شو. یو کس ټریډینګ کول غواړي، د هغه لپاره کمې ایکسچینج دي او هغه چې په دې کې روپۍ واچي هغه د ده لپاره سیف دي او که نه. السلام علیکم جی، یو پیج د طرف ته بیا په سکرین رالم ځکه چې موږ د تېره ویډیو کړې وه د انویسټمنټ او د ټریډینګ په باره کې. نو په هغې کې زیات تر خلکو موږ ته دا کمنټس کړي وو چې یار تاسو دا کومه ویډیو چې کله وه چې د انویسټمنټ او د ټریډینګ دا څنګه چلیږي او دا صاحب سره دوباره بیا راغلی یم، میلاو شوی ورسره یم. د هغه نه به په دې باره کې تپوسونه کوم، تاسو زموږ سره مخې ته لاړ شئ په دې ویډیو کې، په هر سره به پوه شئ. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، څنګه یې ته؟ خیر دی جی ډاکټر صاحب. ما دا تپوس تاسو نه کول جي چې ما د زیات تر کمنټس رالو چې یار تاسو خو ډېر ښه ښکلی کار شروع کړلی، او بله دا خبره ده چې د خلکو دپاره دغه دی که نه، مطلب د هغو دپاره انلاین کاروبار نو ډېره پیدا پکې ده. څنګه چې ما په دې تېره ویډیو کې ویلي چې یاره د پاکستان مهنګایي ده، نو په هغې ویډیو باندې زما ډېر خلکو ایکشن اخیستی و. نو ډاکټر صاحب زه ستاسو دا تپوس کول غواړم جي چې دا انویسټمنټ او ټریډینګ د دې په باره کې لږ دوی ته سم معلومات ورکړه. دوی لږ کنفیوژن دی چې دا کنفیوژن یې لږ دور شي. څنګه دی وغږه دي؟ جی بالکل، زه زموږ دا خبرونه ده. ګورئ، یو ټریډینګ او یو انویسټمنټ وي. انویسټمنټ کې دا دي چې دې کې دومره غټه خبره نشته، دومره ګرانې خبرې نه دي. انویسټمنټ کې به تاسو صرف د کمپنۍ ډیټیلز ګورئ، د هغې ټیم به ګورئ، د هغې کمیونټي به ګورئ، او دغه کمپنۍ هسټري وغیره به تاسو ګورئ چې مطلب هغه فیک نه وي، فراډ نه وي. څنګه نورې داسې ډېرې کمپنۍ وي تاسو ته پته ده چې هغوی یو دوه میاشتې تاسو ته پروفیټ درکړي او هغوی فراډ دي، هغوی باید تاسو نه لاړ شي، غیب شي. نو مطلب دا خلک زمونږ په خپله بېوقوفي کوي چې بیخي د کمپنۍ څه ډیټیلز نه ګوري، څه بیس نه ګوري. نو په دې وجه باندې لکه ښه کمپنیانې شته دی، یورپ امریکن کمپنیانې دي، مونږ پکې خپله انویسټمنټ زما زیاتره هلته دي. نو ښه کمپنۍ پکې شته دی، دا انویسټمنټ وي، لکه دې کې دومره څه ګران دغه نه. ښه ډاکټر صاحب، بله خبره دا ده، بل سوال زما دا دی چې زیات تر دا زما د کوم ناظرین چې دي که نه، دو دا تپوس هم کول غواړي چې یار کم کسان چې لکه بغیر ایکسپیرینس د وجې نه چې کوم دا انویسټمنټ او ټریډینګ دا شروع کولی شو یا څنګه، د دې په باره کې ورته یو څو خبرې ووایي. ګورئ چې اول به تاسو د بلې خبرې جواب درکړم. د ټریډینګ چې کوم مونږ دا حصه پرېښوه. ټریډینګ چې کوم دی هغې کې بیا تاسو کرپټو ټریډینګ وي، ستاسو فورکس ټریډینګ وي، داسې ډېر دغه دي که نه. نو مطلب کرپټو چې کوم ټریډینګ دی هغې کې بیا تاسو سره بیا پارټس کې ډیوایډ وي، سره سوینګ ټریډینګ وي، سکالپینګ وي، نور وي، داسې ډیپ لکه هغې به ډېر ډیپ نه ځم، خو مطلب ادک ډیفیکلټ وي. انویسټمنټ ایزي دی وي، انویسټمنټ کې تا د ایزي دی پروفیټ راځي، خو هغې کې به ته خپل انویسټمنټس کې خپل پیسې به پکې بندې زیاتې په دې وجه. او ټریډینګ چې کوم وي ټریډینګ لږ ډیفیکلټ وي، ایکسپیرینس غواړي، ټایم سره زیات شي. بل تاسو دا کوېسچن وکړئ چې یاره تاسو دې ته څه ریکمنډ کوئ. نو زه به دا ریکمنډ کوم که څوک په کرپټو باندې پوهېږي، لږ ډېر معلومات وي، نو زه به هغې ته دا ووایم د ټریډینګ مین رولز دا دي د کرپټو چې تاسو هغې کې د قرض پیسې چا نه راوالئ یا داسې نور څه خپل پرسنل پیسې وي، ایکسپنسز والا وي، هغه تاسو دې کې مه اچوئ. ولې چې دا مارکیټ داسې چې کروړونو ډالرې به درله په یو سیکنډ کې درکړي، او کروړونو ډالرې چې کوم یې درله په یو منټ کې والا اکاونټ واش کړي. نو دا ډېر ټریکي مارکیټ دی. بل دا خبره چې لکه د چا ایکسپیرینس نه وي او هغوی ووایي چې یاره زمونږ د مونږ ته منتلي پروفیټ راځي، مونږ ته دومره پیسې راځي چې مونږ بې خپله میاشت تېرولی شو، لکه سیلري غوندې چې ما ته راځي. نو هغوی بیا داسې کمپنیز څه دي، یورپین کمپنیز دي، امریکن دي، هغه صحیح کمپنیز دي، زما په ډېر ټایم نه خپل انویسټمنټس دي، ما ته هغې نه پروفیټ راځي. نو به زه تاسو ته بیا ریکمنډ کوم چې تاسو هغه وګورئ. او که فار ایگزامپل څوک وایي چې یاره زه کول غواړم خو مونږ نه پوهېږو، تاسو مونږ ته څه د هغه ریکمنډ کوي، څه کمپني سره دوغئ، نو هغه دې بیا دې مونږ ته کمنټ وکړي. او زما چې کوم خپل پرسنل کوم انویسټمنټس والا کمپنیانې دي، زه به هغې تاسو ته نومونه وښیم، د هغې طریقه به درته وښیم چې هغې څنګه پروفیټ درکوي، څومره په پیسو به یې څومره پرسنټیج درکوي، سیف دي یا نه دي، پوره ډیټیل به بیا مونږ هغه بیا نیکسټ ویډیو کې جوړه کړو په انویسټمنټس باندې، هغه به بیا دې ته مونږ
ښه ډاکټر صاحب زیات تر نور خلک هم داسې کمنټس راغلي وو چې یار څنګه چې شاهد انور د امازون په باره کې خبرې کوي چې لکه تاسو داسې چلو کوئ زه به دا چلو کوم هغه که نه نو د دې باره کې هم درته لکه دا خبره وکړه چې لکه فرض که دا کم کسان کم کتونکي چې زمونږ دا دي دوی لکه امازون زیات تر پکار دی که نه په دې کې د دو خرچه سیوا راځي په هغې کې د دو خرچه سیوا راځي ټیم دا زیات سیوا کوي که هغه سیوا کوي د دې په باره کې مې یو څو خبرې وکړئ جي ګورئ چې زه به دې ته ووایم چې که فار ایگزامپل تاسو امازون کول غواړئ او تاسو سره اول خبره تاسو سره چې تاسو سره ټایم زیات وي تاسو سره چې ټایم زیات وي امازون چې کوم دی اسټارټ کې تاسو نه ټایم غواړي زه به درته ووایم چې لږه بد نه دی ډېر ښه کار دی ډېر ښه پلیټفارم دی که تاسو امازون ته تلل غواړئ که یو سړی وي چېرې کورسونه یاد دي نو زه به د هغې هم تاسو ته کورسونه وښیم فري کورسز دي هغه به تاسو ته زه درکړم پیډ نه دي تاسو ته به زه ویب سایټ وښیم تاسو ته به زه داسې پی ډي اف سینډ کړم چې چا څومره په کار وي زمونږ سایډ نه چې څومره هیلپ کېږي مونږ به تاسو سره کوو هغه هم تاسو شروع کولی شئ خو امازون تاسو به صبر کوئ هغې کې به تاسو صبر کوئ همت به نه بیلئ ټایم به دنه لږ زیات غواړي که یو مونږ خو داسې څنګه خپله سټوډنټس یو نو که داسې دلته نور داسې سټوډنټس وي ام بي بي ایس وي بي ډي ایس وي یا د هغې فیلډز وي دا داسې دي چې دا فیلډز مونږ نه ټایم ډېره دي که نه هغې کې بیا مونږ امازون یا ټریډینګ دا شیزونه نه شو کولی زه خپله ټریډینګ کوم نو ډېر زیات یې بیزي کړی یم لږ سټډي رادم ډسټرب کړې ده نو هغې ته زه دا نه ریکمنډ کوم که فار ایگزامپل بیا هغې دا وایي چې یاره مونږ ایکسپینسز نه پوره کړي مونږ څوک وو هغې دپاره بیا ښه لاره چې کوم د هغه انویسټمنټ ده هغې د انویسټمنټ ښه لکه مطلب ډاکټر صاحب ستاسو دا مطلب دی چې لکه دلته چې کوم سټوډنټ دي که نه جي د هغو دپاره لکه دا دومره اوږده لاره نه ده پکار دوی صرف دا پکار ده چې دوی صرف دومره انویسټمنټ وکړي چې لپاره د دوی د منتلي کومه خرچه چې ده دا لکه دوی لکه برابر کړي که نه راضي ولا نو زه به بله خبره دا هم کومه کتونکو چې زما ډاکټر صاحب ډېرې ښې خبرې وکړې او بله خبره دا ده انشاءالله لکه تاسو خو دا زموږ دویمه ویډیو ده او درېیمه ویډیو به داسې راځي چې کوم په لیپټاپ کې یا داسې په سکرین باندې به تاسو هغه مکمل ډیټیل ښایو د آی ډي په باره کې چې آی ډي څنګه جوړېږي انویسټمنټ پکې څنګه کېږي بیا د هغې نه چې کوم ویډرال دی هغه چې څنګه روپۍ ترې راوځي بل د بینک ته څنګه اړولی کېږي نو دا ټولې طریقې به تاسو ته انشاءالله مونږ ښایو زمونږ ویډیوګانې خیر زمونږ چینل نوی دی تاسو خیر زمونږ دا چینل فالو کړئ انشاءالله په میاشت کې دننه به دا هر سره تاسو ته مونږ پرووایډ کو نو دا ویډیوګانې تاسو زموږ سره ګورئ چې ټوله طریقه به پکې انشاءالله ښایو زموږ سره دا سینیر ډاکټر دی په خپله مانه طریقه نه راځي خو زه به ستاسو هیلپ د دې ډاکټر صاحب په طریقه کوم څنګه چې دی ډاکټر صاحب څه دی خیال دی دې باره جی بالکل تاسو خبرې ډېرې صحیح وکړي چې فار ایگزامپل لکه که څوک وي چې زه امازون شروع کوم یا زه کرپټو ټریډینګ کوم نو ما خو تاسو ته وویل چې مونږ کوم اډینس دي ته به لکه دې به مونږ نه ډسکریج کوو زه به تاسو ته د امازون لاره هم ښیم ویډیوز شو تاسو کورسونه شو هر څه که یو څه کس وي چې ما سره پیسې نشته هېڅ څه مسله نه ده تاسو ته به زه فری وښیم زه درته دا هم ویم که یو انسان ووایي چې یاره زه کولی شم زه سټډي کوم زه امازون هم کوم زه ټریډینګ هم کوم نو هغه هم کېږي ولې چې زه ما په خپله انویسټمنټ کړي دي زه ټریډینګ کوم زه ورسره سټډي کوم دا د زړه پورې خبره ده د انسان مینټلیټي پورې خبره ده چې ته کله مینټلي تیار ته وي چې ته دا کار کولی شم هغه هر کار انسان کولی شي خو زمونږ زیاتره ملګري داسې چې هغه لږ لیزي وي نو هغې دپاره به بیا مونږ دې ته اسانې لارې هم ښو چې کوم مشکله دي چې څنګه پاتوی دي به مونږ پوره ګایډ کوو نو به دې مونږ فالو کړي دا مهرباني به وي چې به تاسو څه مسلې څه کمنټ وي به تاسو مونږ ته کولی شئ مونږ به تاسو د هغې جواب درکوو او د دې مونږ هېڅ قسمه فیس یا دغه هېڅ تاسو نه اخلو ښه ډاکټر صاحب یو کس ټریډینګ کول غواړي د هغه دپاره کمې ایکسچینج دي او هغه چې په دې کې روپۍ واچي هغه د دپاره سیف دي او که نه دي ګونې جي دا خو سیف خو دي لکه 100% خو داسې مونږ نه شو ویلی چې سیف سي نه خو که 100 نه نو 95% چانسز وي چې هغه سیف دي لکه اوس که مونږ وګورو نو باینانس چې کوم دی دا ټول نه ټاپ ایکسچینج دی دا ډېر ښه دی کوکوین دی دا ښه ایکسچینج دي خو بیا زمونږ څنګه چې وایي بدقسمتي نه نو چې کله د انسان بدقسمتي راشي بیا پکې دا اف ټي ایکس شو داسې نور څه کریشز راغلي که نه یو دوه ایکسچینج نورو نو هغه بیا کریش شوي خو هغه داسې چې ډېر ریئر وي مطلب د کرپټو مارکیټ دا دی تقریبا وشو څه 15-16 سال وشو نو په دې 15-16 سال کې دا یو دوه ځله داسې شوي دي نو بیا ډېر کم وي پکې خو که ایکسچینج کې یو کس پیسې واچي زه دا ریکمنډ کوم چې باینانس کوم دی ټولو نه سیف دی خو ورسره د بیا هم خلک د مارکیټ نیوز ګوري ورلډ وایډ نیوز دي ګوري که چېرته ایکسچینج کریش کېږي یا داسې څه مسله راځي نو د هغې نیوز هغې نه مخکې راځي
نو چې تاسو هغې نه خبر یې دې شي نه به تاسو بچ شئ، خو حالانکې دا شی دا ډېر کم دی لکه دا سیف دی، دې کې څه دغه نه. نو کتونکو زه به دا خبره وکړم، په دې کې به زه یوه خپله خبره ایډ دا کړم چې کله د یو انسان سره ټینشن وي نو دی ډېره ترقي کولی شي. د ټینشن دا مطلب نه دی چې زه بس یو ټینشن داسې کوم چې یاره زما دماغ یې اوټ نو یا داسې وغیره که نه. ټینشن به دی چې ته یو کار ته فوکس تا یو کار ته یو په کار کې ته ډېر ټینشن واخلې، نو چې کله تا په دې کار کې ټینشن واغست تا به اټومیټیکلی ذهن هغې طرف ته جوړ شي او ته پکې ډېره مخې ته ترقي کولی شي. نو زه تاسو ته هم دا ویم کتونکو چې تاسو خیر د وس نه کوشش شروع کوئ، محنت کوئ، محنت چې دی خلکو له ډېر لاس ورکوئ نو انشاءالله مخکې به ډېر کامیاب یې. نو بس زمونږ دا یو څو خبرې تاسو واورېدې، امید دی چې انشاءالله تاسو به پوه شوي او نیکسټ ویډیو به زمونږ راځي د خیر سره، هغه به د دې باره کې موږ به انشاءالله سکرین لګولی، په سکرین کې به تاسو ته طریقې ښایو چې یار آی ډي څنګه جوړېږي او بیا په دې کې کوم ټریډنګ وغیره طریقه انویسټمنټ دا ټول هر سره به انشاءالله تاسو ته شو کوو. نو تاسو موږ فالو کوئ، زمونږ ویډیو به انشاءالله تاسو ته په هر هفته راځي د خیره. والسلام، ډېره ډېره مننه.